یالا که ایساخانه دا جینه دلسه سوکتا دا میرا او تختولا کسی ایساخانه جینه دلو تختولا پا شرمونی دو شرمولو دا دا کلی خلق بسوی دو گوری لالا نا نو یلا بیلا دیدا مخوک تختولا کورنک مخوک پتا کن داسی چل دی لالا پا زان بانی پوی نشو ما ایلا بیو ہو گیا اوز داسی کار کن کنا دا مکمل علاقه پریدا ما دا صبح پریدا ما او مونگ تختو ولی دا تختولا وجه خورات او آیا کنا وجه داو لالا ما ویل چی تاس خورات وادا سیم نکولو کنا نو داسې کار دی ما چې تاسو خرچې نه بچې توان نه بچې توان نه مې بچ کولی ها دې مونږ خرچې نه بچ کولو د خرچې په ځای خدای ظالمه په دشمنۍ دې واړول په دشمنۍ جانو ځان کور ته رسو بریک اپ وشو ایساخان ته دلته ناسي د پلار ترم مړ دی په کور کې کومه جاړا دی ویر دی په جاړا کې هغې کومې ټپې کوي او ته راځي دلته ملګرو سره کاویس کوي مه ژاړه ایساخانه خیر دی د حق په لاره لاړو لا نړلو ما ولېږلو څه مطلب مړ مې کو تا مړ کو او ما مړ کو او خدای ظالمه ولې دې مړ کو داسې چلې کنه ځکه مې مړ کړلو پلار به مې واده ته پیسې جمع کړي او د پلار کوم ترمې دی کنه په دې به مې لګولې پیسې مې جمع کړلې په هغه به مې لګولې زما واده به نه کېدو واده به مې لړکېدو تاسو ټول برته دا بهانه کوله کنه وایي چې د پلار کوم تر درې دی کنه وایي دا بیمار دی وایي په دې باندې پیسې لګو نو مړ کېدو خو اسې مړ کېدو کنه هسپتال والا به هم په دې کې ګټې کړې وخت په سر مې مړ کړلو داسې چل دی کنه تاسو مې تاوان نه بچ کولې اوس به داسې کار لګو کنه لسونه اوچت کړه دعا به وکړو لاس مو اوچت او تر اوچت شه اوچت شه لګو ایساخان تا کوم یو کار سم دی تا خور یو کار ولټې یاله کورنځي به خبره وره السلام علیکم وعلیکم السلام خبر خو نه سنا هغه ستا که شرور ایساخان نه دی آ واو هغه یار ټول پیپر فیل کړی دی ټول پیپر کې 00 نمبر یې غشتي تاسو وای او کنه اوس دې چرته هغه شاته مارکیټ کې روانو شاته روان دی او زمان وته ونه مخه کنه زازا ته ورشه زه صحیح ده ودری گئی ساخانا حال تو یو کس را سر ملاو شو وی ورور دی طولی پی پری فیل کردی دار استیا خبر دا ایدی خود ایک ورانا کا سرک بیا خبر در رسولا او لالا طولی پر چیم پیل شوی نو ولی فیل شوی زکا پیل شوی کنی لالا تار تا ویلیو کنی شکل دی تعلیم پورا شی کنی بیا با تواده کوما نو تعلیم پورا کدو خودی زار تیمو نو پر چیم خبال پیل کردی دا دوم را فیسون آرم یا شاسی ور کوما نو زکا میزان پیل کلو کنی دونا خرچی دی کی دا طولی پیسی بچت دی وای ساخانا تب کلا او خیاری گی خودی زالیم وای ساخانه تاسو راز سو کوم اړ یو کار دی ولټه دی کنه ودرګه ایساخانه واو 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 ایساخانه تا ته گاډه ما دیده پر در کړی چې ته جنکو پسې ګرځې شپېلی ور پسې وها خدای ظالمه کور کې راته ملمانه ناشتی تا ته ما ویل ګرمه روټۍ راوړو ته دلته دا کرونه کې لالا د باندې پهل زما شکو چې د سکول له چټي ټیم چې د جنکو وی را کا روټۍ بزر وړم چا به نظر زر واخی ایساخانه تر کوشه راشه دلته را کوشه د چا به خوراک نه نو خدای ظالمه ته ولې داسې کې داس چل دی لالا ما چې پلارې څوک اونې چړي او مال کچر تا گاڑی کرا سره کینا سگنا پوخ پی کورتا ورا سوما تو دا سی خدای خدمتگار راغلی تدا والا چابی گاڑی تا کینا کینا شاتا کینا تا گاڑی تو کجا ساخانه ها د بجلی ولې نشتا لالا دا تارونه می سوزولې دي تا سوزولې ها لالا نو خدای دې غرق نه کتارونه دې څنګه سوزولې ټول شپه ما شو خوړلم ما خو بجلی ولې بس کنځلې کولې مایل ک بجلی بوتلې دا او کنه لالا بس و می سوزولو دا څه کم کل انسان دی مو خو یو ټرک خيري بجلی ولا تو کی او پکې دې کم کل تارونه سوزولې دي او کنه ساخانه ته کله او خيارېږي تا کی با کل اخر کله راځي لالا ځکه می وسوزولو کنه بجلی ولا دوه ډېر بجلی راکې کنه مال بلون نه بچو او بلون نه بچو او دې ظالمه بي خيدر کې کل ناراضي کنه دلته دې څه کول لالا دا کار می کولو کنه د بوټي می د بیخه وستو ولی بیخه دی ولی وستو دا سیم وستو کنه چې سب ورته روزانه وبچو مل دي تکلیف نه وبچو ټول دي تکلیف نه وبچو کسي نه وای سا خانه ته خولټه نه فل ولټه خدای دې پوي کا ما دا پری گئی دي داس می سره پون بڑے سال میں ہے بزندگی کہ ایسی کیسی کیسی